تندر چې گزار شي د چا په زړه باندې، اسمان چې په جړا شي د چا غم باندې، سندرې د بلبل او ښکلی مازیګر هر سروان شي په سړی باندې، یوازې شي سړی که هر سوی ور سره، مینه یو ګنا شي چې جانان نوی ور سره، د زړه نه یو آواز راشي ای عبیده شراب سکا، نور هر څه حرام شي په سړی باندې، یادونه یادونه یو لمبوي ایره ایره کړي زندگی، خوند لاړ شي زندګی نه بی خوند زندگی شي، دا ژوند چې یو عذاب شي په سړی باندې، خندا بدله په جړا کې په سړی باندې.